حضور پاک مبارک رشتیا ہوئی قسم دے کہ دروغ ہوئی رشتیا ہوئی چھے خلی دا دا شیطانانو جالو ندی خپکے گئے ما دے زمانہ کی پا مارکیٹونو کی ورشا گورے سڑی بڑی رہے وکا خزی بڑی رہی خزی بڑی رہی او پا کم لباس کے بار را زنانہ گرزی پا نرو جامو کی گرزی نبی علیہ السلام فرمائی وی اخر زمانہ کی با خزی سنگئی جامع بے اغسطی او بربندے بائی کاسیاتن عاریاتن جامع بے غست و بربندے بھئی صحابو تا خدا دے زمانے دا نرے لباس دا سیپن جوڑے او دا جارجی ٹروپٹے اے نوی لے دے اغیب اوی دا بسنگئی سے جامع بے غستی بربندے بھئی ویو جامع بے غست و بربندے بھئی او پلار چیزی مائلاتن ممیلاتن دی بزان سلو تا مائل کئی دا ستلل بکئی او سلی بزان ترا مائل کئی رؤوسهن کا اسنمت البحت او سرونا بیدا سے دا مکیز نا لڑا و کاغا باولی لکا عربو که دا اسرو خان دی بہتی لڑ قبانی بیدا سے یو طرف تمایلی چی پلار زینو دا کاغا با پلار روانی سپ بے پلار کوگ روانی چی سوی دا ترا مایل شی رشتی آوائے حضور پاک مبارک چی سو خبر اکڑی دا غدا کرنا دا اس دا خد وجود آورت تے چی دا منسکی که مخ اخکاری نو خیر دے که لاسونو دا تلی اخکاری نو پروانشتا او بعض علماء وی نخیر ده که دا گوته یا دا پاس دا لاس دا شا دا اخکاری نو ام خیر ده بلکه بعض علماء وی که نا گوته بخکاری دا پاس ایسا بم نخکاری تلی ده اخکاری دا خیر ده که دا پاس ایسا و تلی اخکارشی پروانشتا دا رنگ دا خپو تلی که اخکاری پروانشتا او که دا خپو دا گوته را پاس دا پنج اخکاری بعض علماء وی دا بم پتای خدا گران دا کدام اخکارشی پروانشتا گیتون لان دیسا با پتای پنده با پتی سپ با پتی ویخت با پتی که دیه که دا اخکارشو منزی ورسره نکیگی استاسو نا تا پوست کم دل تناسیو کمی خده که دا سیپون یا دا جارجیت لو پتا پا سر کری نو ویخته تا بارخ کاری که نخ کاری منز با دا کم زینو شی یا سر تا بارخ کاری سر طول اندام دا اخکارشو مره تا بارخ کارشو منز دا کم زینو شو وگون اخکارشو سون اندامون اخکار دی دا سی جامع غند لباس پر توگ که دا اغین دن نی پنده اخکاری گی نو منز با دا کم زینو شی او رونو گوار یادو ساته که او خد ویزا خو پکور که دن نمونز کم زما وی اختخ کاری گی نو اخکاری گی ده نا خدا که دا سی کوتا کی منز که که دروازه دن پسی بنده کی هیس سو کم نی بیام عورت پتول ولا فرز دی دا سی کوتا کی چی هیس سو کم نی بیابم سر پتای بیابم سٹ پتای بیابم مره پتای بیابم لیچ پتائی او بیابم پندے پتائی او کدگا پتا کوٹا کی وجود خکارشو نو بیم منظور سر نکے گی لدی خضو منظور نبیا کیے گی قطر نکے گی نو پالش چی خضا پر نکو نو مگی نو پالش سر دا کم زینا او دس کیے گی او که خدا پلوی او دسماتی که دا پا غسل که دا او نو پالش پا نو پوره ده لانده و بنوردی دا گنانگار گرزی دا پلیتا گرزی نی او دست سای کیگی زان دی نک اوچ پاتشو دا پاسا پی دا غا پروت تی دا نک پالش اغرنگ پی دا پاسا پروت تی که غسل کی لان دی اوچ پاتشو او دستو نشو غسل نواتا که منس کی سونا گنانگار بگرزی نک پالش دا خدو دا پار گنا او راشو گو را خد پورکی که نپورکی دا سمر گنا ہو نئی دا خدو نکریده دی پورکی خدا نکریده چی پا نک اولگی دا نک ایساو گرده دا اگه دا نوک نبیا نلری کیگی او نوک پالش چی پا نوک پوره شو چی معمولی گوندی او چی و زورور که نو تیخوا جدا شی اگه دا نوکی سا نگردی خخد نوکونا پریکی اکنک پریدیه اگدو اگدو نوکان دما یو ماشومه دا اما توی نبابا وی نوکان خو پریدی نا مای بچه من خو چطلار که انسان دی غیر اختیاری پی نظر برابر شی یا سوزکی موزکی که داسی اگدو اگدو نوکانی وی ویده دا بای خودی دا بای نوکان روڑیو پا نوکون ایک دی خد و سرون کٹ کلل دا سروشان نبی علیہ السلام و تا لعن اللہ المترجلات اگا خد چی پا جامکی و پا شکل که دا سرو پشان تشبیح کئی وی پا دیدی دا خدای لعنتی او اگا سری چی اغی دا خد و پشان جامع چی او دا خد و پشان شکل جوڑی حضور پاک فرمایی پا دیدی دا اللہ لعنتی دا دا خد و مفسدی دی و فسادات دی بے ستری پا کیشوا بے حیائی پا کیشوا پا لپٹگو پا چادرگو کی گردی پا
په دکاندارانو سره په دکانونو کې ګپې شپې لګی اوس خو لا موبایل یې پکې بیرې راووته او په موبایلو کې خو اوس تصویر والا موبایل یې راووته اورېدلي مې دي هلکان او جنکۍ د موبایل په ذریعه یو بل ته تصویرونه هم لیږي د خدای قهر او غضب به په دې وطن نه راځي موږ وایو خدایه معاف هم کې نو په تشه دعا خو نه معاف کېږي چې کومه ګناه کې به هم پرېږدې که نه ښځې هم د بې حیایۍ نه منې نه کړې د بې سترۍ نه منې نه کړې هلکانو سره د خبرو نه منې نه کړې او سوال کوو چې خدایه په موږ رحم وکړي ګناه هم معاف کې د ګناه خو پرېږده نو بیا توبه وباسه رونو اوس د دې ښځو دا بې ستري او بې حیایي او د دې ښځو دا مونځ نه صحیح کېدل دې له د مدرسې ضرورت شته او که نشته تاسو راته ووایئ کم ځای به زده کوي دې له پکار دي چې دینی مدرسه کې دا ماشومانې جینکۍ داخلې کې علم پې وکړې قرآن پې زده کړې احادیث پې زده کړې دینی مسائل فقه پې ووایئ چې ښځو ته پته ولګي چې په کم لباس کې به زه مونځ کوم بار بس په کم لباس کې وځم ښځو سړو سره مې خبرې جیز دي او که جیز نه دي د پردې څه حکم دی د ماشوم د لویولو څه حکم دی او د ماشوم د تربیت څه حکم دی د خاوند څه حقوق دی د سخر څه حق دی د خواکې څه خواښې څه حق دی د لیورونو او د اندرویانو څه حق دی د ګاونډي څه حق دی ډوډۍ به حلال حرامه پسه پېژنم دا خو اله کېږي چې دې مدرسه کې داخله کې اوس تاسو نه تپوس کوم د دې خبرو نه پس د ښځو د مدرسو ضرورت شته او که نشته سړو چې څنګه د نبی علیه السلام نه علم زده کړی دی حضرت ابو هریره رضی الله عنه عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ حضرت انس ابن مالک رضی اللہ عنہ حضرت مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ عنہ دا صحابہ کرامو دی دا حضور پاک نا دین زدکا حدیث و قرآن و امت و رسو دا غرنگی خضور زدکر دی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ ابو حریرہ سب دا درے و زرو او دا پینزو سو او دا سلورو او یو احادیث و حافظ دی دا نبی علیہ السلام تقریباً پنزنیم زرا حدیث اغا یاد کری دی امت تی رسولی دی او عائشه بی بی دسونا حدیث حافظه دا دو زر دو سو لس حدیثه نیم پا نیم آر سر چلی دلینا دو زر دو سو لس حدیث حضرت عائشه صدیقه امت تی رسولی دی ممکن نا چه دیر باوتا یادو خوچه کم امت تی رسیده دی اغا دو زر دو سو لس حدیث دی دا حضور پاک نبی او اے عمر سونا سلی حیران شد عائشه بی بی نبی علیہ السلام چه کل وفات که در اتل سکالو و نو علم چه سنگ سرو زکره دی دقا رنگی خزم زکره دی عائشه بی بیم زکره دی یو زل چه آورتوی زمان پا دی وطن کم دا رواج چه خلق دا اخترونو پا منس که ودونه نکی دا سیده که نشتا اللہ کوی اخترونو منس که واده مکره دا سپیره دی دا دا جاهیدیت دا زمانه خبره دا اگه زمانه که بیم پا شوال که چه واده نکو وی ولی وی دا سپیره دی عائشه بی بی وی وی دا دا جاهلیت رواج ختم که وی گورا وی زما واده نکا پا شوال که شوی دا وی واده می پا شوال که شوی دی دلوی اختر پا میاش که دو اخترونو میاش که می نکام شوی دا وادم شوی دی نوی زمان بختور خضا بلکم دا وی حضور پاک زما پا کوتا که دفن دی دا غی پا کوتا که حضور پاک دفن دی او وی حضور پاک زما پا غیق که تی ساخه تلی دا دده دا عائشی بی بی سینه تا والی وا وی سر مبارک زما سینه و زما زن سر لگه دلی و چی دا حضور پاک مبارک نسو و تلی او وی دغا وقت را حضور پاک مبارک بیمارو نوی زما رو راغی عبدالرحمن اگه سر مسواکو نوی نبی علیه السلام بیر پشاوک اگه مسواک تاو کن وی ما و تاوی چی سیب مسواک تمزلی که گی مگه وی سر مبارک اولا قو وی مسواک میرا واقشتا ای می چی سیب وی چی غاخونو که اومگا اما سواک کلکو ای می چی سیب در لی نرم کم نو سر مبارک اولا قو نو ما را واقشتا و پخ پل خلکی می پا غاخونو باندی پورا نرم کو نو بیا می حضور پاک مبارک لور کو نو اگه اگه مسواک اومگا اگه مسواک لاست که و چی روح مبارک لا وی زمان بختور خزشتا چی اخیر وقت زمان ده حضور پاک مبارک لار خدای یوزه کردی شیخ شیخت الحدیث دا حدیث لوی استاز او دا قرآن لوی استاز او دا لوی صحابه کرام استاز عائشه بی بی دا پخپله فرمای یو ذل بی بیانی دا حضور پاک مبارک و گنه بی نو چه خلقو تا خو پتا و چه دا نبی علیه السلام دا عائشه بی بی سرا زیاد تمینه دا
د اختیار نه باب حضور پاک ټولو سره یو شان محبت ساتو و عائشه سره غیر اختیاری مینه طبعی ده بعض زیات بی بیان عائشی نبی علیہ السلام توئے کہ تا خلق ڈالے و تحفہ روڑی الا روڑی کہ تا عائشی بی بی کرے نو دی خلق کو اعلانو کا کہ ز کمی بی بی سرے مال تحفہ را لے گئے یواز عائشی بی بی سرچیم یواز ال تمرا لے گئے غجے ہونا بیا دوی فاطمی رضی اللہ عنہا توئے وی تو حضور پاک مبارک تو آیا کہ دی خلق کو اعلانو کی زکا چی دا عائشی بی بی پا کوٹا کی نو خلق ڈالے روڑی او چی نورو بی بیانو سر ای خلق نرہ لے گی اعلان دیو کہ چی طول بی بیانو سر چی دیم را لے گی چی فاطمی رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام تا علوے نا حضور پاک ورطوی بچے لا توزینی فی عائشہ دا عائشی پا حق کے ماما خپا کوا قسم دے وی چی نورو بی بیانو سر دا چی تا ناس تیم وحی نرہ دی او عائشی بی بی سر چی دا پا غصادر کی یوازم لاس تیم بیام جبریل لازی وحی روڑی